زه د قاتل د سترګو تور را ژوندې کړم، زه د قاتل د سترګو تور را ژوندې کړم، چرته تومت چرته پیغور را ژوندې کړم، که خاموشی د سمندر په مرګ وجلې ما، که خاموشی د سمندر په مرګ وجلې ما، زه د ګودر د غاړې شور را ژوندې کړم. ما سره زلمی ولاړ دی، زلمی د اختر دی مبارک. ډیره مهربانی، ستاسو دی مبارک شي، او د نړۍ تمام مسلمانانو ته په خصوصي توګه پښتنو ته کاغذ لر دی او کاغذ بر دی. شمشاد ټلویزیون په دې سکرین په ذریعہ موږ هغه ته چې دی مبارکي وایو، او الله دې وکړي چې دا اختر موږ لا په لر او بر په دواړه غاړه اړخته چې د خوشحالي او سوکالي راوړي. او چې نو څنګه چې موږ چې موږ خپل میندو زیږولي یو خویندو لوی کړیو، خو زمونږ مور چې دا اصلي زمونږ خاوره ده، او دغه مور که زمونږ خوشحاله وه نو موږ خپل دا بچی به ټول خوشحاله، او دا به علي چې موږ پښتانه اتفاق وکړو، او موږ پردی سړی چې کوم موږ ته مختلف سازشونه کوي، موږ یو بل ته ودرای، موږ پردی اشرونو لبیای، په کار د چې موږ هغه ته انکار وکړو، موږ ځانو پیژنو، که په کوم ورځ موږ ځانو پیژندو زمونږ دا مور به خوشحاله شي، چې دا مور خوشحاله شو ټول بچی به خوشحاله. ډیر مننه ستاسو، ډیر مهرباني. اسپندیار ممن له مایک په دې ټاپه ورکوم چې تا د اجرې محفل تمام کو، تا د اجرې محفل تمام کو، زه د گاونډ جینا کای اوس را غونډوم.